إفتال دي أزاو التحليلية وبل دليل ولا وإذن هي لزوات هيولانية مطلب دا چې ځای تحلیلی واجب طلا پر باطل دي نو دې کم متکمم باطل ده ځکه کم متکمم سره خو ځای تحلیلی لازم دي ولی کم متکمم کې تقسیم کیږي آ قابل تقسیمی کل نه بعد اجزا راځي په تقسیم سره آ تا ځای تحلیلی وایي او کم متکمم لازم حد کمی سره ده نو حد کمی باطل ځکه کم متکمم ګرځي او کم متکمم باطل ځکه کم متکمم سره اجزای تحلیلی لازم دي او اجزای تحلیلی باطل ولې اجزای تحلیلی باطل ځکه ایزن هي لذوات هیولانیت ځکه اجزای تحلیلی تا خو هیولا غواړي بیا به واجب طلا ذات هیولانی وګرځي یعنی هیولا به پکې راشي ذات هیولانی کې دل باطل دی اوس ذات هیولانی ولې راځي هیولا اجزا او تحلیلیه او سره ولې لازمه ده دا لاندې تدقیق کوي په ملازمه کې چونکه دا خبره خو سابقاً موږ بیان کړه چې که اجزای تحلیلي راځي بیا به واجب طلا ذات هیولانی سي دې ملازمه دلیل لاندې وایي یعنی ملازمه کې یو نوع تدقیق کوي هغه دا ده چې ته اجزای مقداری پیدا کړه مقداری اجزا هغه اجزا ورته وایي چې کچ لري کچ نو چونکې کم متکمم خپله کچ نه عبارت و کم خو کچ ته وایي طولن عرضن امکن متکمم هم کچ کېږي په تبې د کم سره نو تقسیم چې ته کوې کوم اجزار وځي دا ته اجزای مقداري وایي یعنی دا داسې اجزا دي چې مقدار لري مقدار معنی کچ لري واړه غټې دې کې امتداد ده پلنوالی ده پکې نه چې کوم اجزاو کې چې پلنوالی یا ته مقداري وایي مقدار معنی پلنوالی یا مقداري معنی چې کچ لري نو کچ خو خود لري ځکه چې کم متکمم کچ وال شی و هغه هم کچ و نو چې کوم اجزا روځي نو عام اجزا داسې اجزا دي چې کچ لري لکه کپڑا کچ کیا کړم پکځه یا پلنوالی لري نو اصیل دا چې اجزای تحلیلي دا خو اجزای مقداري دي یعنی مقدار نه اصیل دي په خپله مقدارات دي پلنوالی لري نو چې اجزای مقداري ډېر پیدا شي اول مقدار نه نو دا اجزای مقداري دا خو ډېر اشخاص پیدا شول هغه شخص اول چې کم و یا متکمم هغې نه چې کوم اجزا پیدا شول هغه اجزا مقداري و کچ وال اجزا و پلن اجزا و ډېر اشخاص پیدا شول چې ډېر اشخاص پیدا شول نو دا ډېر اشخاص دا ته وجودیات وایي دا خو وجودي شیان دي یا که آدمي دي اول اتصال معدوم کړی ده خوشان نه خو اتصال وکړه نه مخ چې خو متصل و یو کم و نو دا اجزای مقداري چې دا اجزا پلن پلن دي کچ نه حاصل دي دا اجزای مقداري ډېر اشخاص له چې شخص اول چې کم و یغ نه بعد دا حاصل شله او دا ډېر اشخاص وجودي دي ځکه خو ته خپله وایي چې ډېر اشخاص دي یعنې ډېر اجزا دي دا وجودي شیان دي خصوص دې وجوداتو راغلی یا ادمی دی ادم دی اتصال اول ده هغه اول کمې معدوم که خوشان نه اتصال و ځکه متصل و مخکې بیا داسې ادم سه چې وجود ما نسته پکې ادم دی اتصال اول ده خو چې شان نه اتصال و قاعده دا ده چې وجودي شی پیدا شي
یا ادمی شایي خو چې شان نه وجودي دا شای چې پیدا شي نو دا نه وای نه سي پیدا کړي چې میدان العدم نه پیدا شي ځکه شای لا شای نه پیدا کړي خامخا دی وجودي شای نه پر یو حامل پکار ده چې اده محمول سره جمعي دی وجودي شای نه سره جمعي چې دا د حامل نه پیدا شلی دي نو یو حامل پکار ده چې ا جمع دی محمول سره ادا محمولات یعنی دا اجزا چې کوم پیدا شلی دي دا د حامل نه پیدا شلی دي چې دا حامل وجودي شای ده نو شای لا شای نه ده پیدا شلی بلکې شای شای نه پیدا شلی ده چې حامل ور سره ده اوس دا حامل دلته څوک ده دا تقسیم سره خو ډیر اجزا پیدا شلی ډیر وجودات اشخاص پیدا شلی اې دې حامل څوک ده چې دا دې وجودات سره جمع حامل چې دا کم اول نه ده هغه متکم چې اول ده ا نه ده متکم اول او کم اول ا نسی جمع کېدای دې ډیر اجزا سره ځکه کم اول خو یو شخص ده متکم اول خو یو شخص ده او دا خو ډیر اشخاص دي ډیر اجزا رااله نو یو شخص خو نسی حامل کده لپاره د ډیر اشخاصو ولې جمع بل ازین سی په ما باندې شخص وای د اشخاصو کثیره وکي چې حامل خو جمع یې ورسره بل کم اول متکم اول دا خو اتصال و ا دا ډیر اجزا خو انفصال سه نو که کم اول حاملی هغه جمع دی اجزاو سره چې دا نقصان نسی رای چې شای لا شای نه پیدا سی بلکې هغه کم اول چې متصل اول ده آ جمع دی اجزاو کثیره سره آی حاملی لازم بسی جمع باندې الاتصال ول انفصال ځکه کم اول اتصال ده او دا خو ډیر اجزا پیدا سی انفصال ده جمع په مابین دی اتصال انفصال جمع په مابین شخص وای د اشخاصو کثیره کې محال نو چې کم اول متکم اول چې یو متصل وو که ا حامل وای ا جمع وای د اجزا سره دا محال معلومه څه چې کم اول متکم اول چې شخص واحد وای اتصال ا نه د حامل چې ا نه د حامل اوس څوک دلته حامل ده چې جمع د اجزا سره حامل خو په کار ده ځکه چې حامل نه وي بیا خو دا منه چې دا اجزا ادم نر پیدا شلی دي او شیخ الله شاینا پیدا کیږي نو نو حامل هیولاد دلته چې ان نفس جوهر ده نفس جوهر چاته وای چې جوهر قدری کای اتصالی بیا جوهر کای انفصالی بیا جوهر هغه نفس اجزای جوهری چې دي هغه جوهری مستعید چې اتصال پر مستعید ده انفصال پر مستعید ده خپل اتصال نه ده نه انفصال ده ځکه که خپل اتصالی بیا خو به دا جوهر انفصال وخت کې نه وي او که په خپله انفصالي بیا خو به دا جوهر اتصال وخت کې نه وي حالانکه جوهر خو اتصال پره حامل ده انفصال پره حامل ده چې هغه نام جوهر مستعد ده یعنی استعداد دی اتصال ستا د انفصال ستا کله اتصال راځي کله انفصال راځي او په خپله دی خالي یعنې الاتصال انفصال ده دا اتصال انفصال دا د صورت صفات دي دا صورت نه عبارت ده نفس جوهر ا صورت نه ده ا هیولا ده چې نام استعداد د اتصال انفصال خو فعلیت ده فعلیت صورت ته راجع ده ا هیولا جوهر مستعد ده نو نفس جوهر مستعد چې اتصال نه یا انفصال نه دا هیولا ده دا اتصال وخت کستا انفصال وخت کستا اتصال سره جمع ده انفصال سره جمع ده ان لازم دی به جمع بین الاتصال و الانفصال که دا خو جوهر مستعد ده دا خو اتصال نه ده که دا اتصال کې انفصال کې بنه راځي که انفصال کې اتصال سره بنه راځي دی وجه دو وایي چې هیولا جوهر مستعد ده نه یو دا نه ډیر ده ځکه که یو کیا بیا خو به جوهر مستعد ډیر کې نه وي او که ډیر یې بیا به یو کې نه وي حالانکه دا خو دواړو کې په کار ده چې دواړو پر حامل وي نو دا نه یو دا نه ډیر ده او نه سواد ده نه بیاز ده نه اتصال ده نه انفصال ده خالی جوهر ده المستعد چې استعدادی فعلیت نه یو ډیر خو فعلیت ده
اتصال انفصال خو فعلیت ته چې آ صورت ته راځي دي وهو الهیولا دا هیولا ده نو معلومه شوه چې اجزای تحلیلي واجب تعالی پر راځي بیا به واجب تعالی ذات هیولا نیسي یعنې ده کې به هیولا خامخا منې والتالي باطل فالمقدم مثلو تالي ولې باطل ځکه بیا خو به واجب تعالی چې هیولا راځي هیولا خو صورت غواړي بیا به لازم شي ترکیب من الهیولا والصورت الترکیب هیولا صورتنا دا خو جسم طبی ده بیا به واجب تعالی جسم طبی سي والتالي باطل بل محتاج بسي هیولا صورت ته والتالي باطل دې وجه واجب تعالی ذات هیولانی نه ګرځي چې ذات هیولانی نه ګرځي نو اجزای تحلیلی باطل نو کم متکمم باطل نو چې واجب تعالی پر حد کمی رسي دا باطل و ایذن هی لذوات هیولانیت دارنګه زموږ وایو ابطال د اجزا او تحلیلی او پر چې هي دا ځای تحلیلی زوات هیولانیتی دا داسې زوات کې راځي ځای تحلیلی هیولانیتی چې هیولا والی هیولا خام خواړي نو واجب تعالی ذات هیولانی سو دا تدقیق فی الملازمه اذ لابد للاجزاء المقداریه من الماده القابله للاتصال الانفصال ځکه دا اجزای تحلیلی اجزای مقداری دي دا صغرا یعنی دا داسې اجزا دي چې کچ لري کچ اپلن شي نه پیدا تللي دي پلن شی چوکو چې کم متکمم و اپلن و کنه نو دا اجزای تحلیلی اجزای مقداری دي په خپله کچ لري او کچ نر پیدا دي او اجزای مقداری چې پیدا سي دا ماده قابله غواړي هیولا قابله غواړي داسې هیولا غواړي چې اتصال پاره قابله انفصال پاره قابلي چې دواړه ځان سره خستي دې دې پاره چې شای لا شای نه شي پیدا داسې نه چې اتصال پاره چې ماده قابله نه یا خو شای لا شای نه پیدا ده یا انفصال پاره ماده قابله نه ورسره چې جوهر مستعد ده یا خو انفصال ډېر اشخاص دي یا خو شای لا شای نه پیدا ده نو اجزای تحلیلی اجزای مقداری اجزای مقداری چې پیدا سي دا ماده قابله غواړي د اتصال انفصال نتیجه دا ورکه چې اجزای تحلیلی ماده قابله غواړي او ماده قابله هیولا ده نو لازم څه کوون دي واجب تعالی ذات هیولانی الا بد للاجزای المقداریه دا کبرا شو دي اجزای تحلیلی اجزای مقداری دي او په کار د اجزاو مقداری او پره من الماده القابله هیولا قابله لپاره د اتصال انفصال یعنی داسې هیولا چې اتصال سره هم جمعي انفصال سره هم جمعي چې شای لا شای نه نشي پیدا او په خپله به متصله نه وي ځکه بیا خو به انفصال کې نه راځي او په خپله به منفصله نه وي ولې بیا خو اتصال کې نه راځي بیا خو شای لا شای نه پیدا اوس دفع دې سوال کوي چې شته وایې چې اجزای مقداری ماده غواړي بیا خو افلاک بلا ماده سره فلکیاتو کې هیولا نه راله ولې ځکه ته وایې چې اجزای مقداری چې دي چې کوم اجزا کچ لري چې آر پیدا سي هغه هیولا غواړي او فلکیاتو کې خو اجزای مقداری محال دي ځکه فلکیات نه قبلی خر کو التیام پرای د فلاسفو تقسیم نه قبلی اجزاو مقداری او ته نو چې اجزاو مقداری او ته تقسیم نه قبلی د افلاک بیا خو به دوکې هیولا نه وي ځکه هیولا خو مقتضا د اجزاو مقداری او ده دی وایي ولو وهما و فرضا کما بوینا فی الحکمه دی وایي چې دا انفصال څه ده او دا اجزای مقداری که دا وهمي او فرضي ولې نه وي بیا ماده قابله غواړي حاصل دا ده چې فلکیات څه دي دوکې انفصال اجزای مقداری بالفعل په خارج کې نشته یعنی خارج کې دا اجزا نه پیدا کیږي په فلکیاتو کې ځکه د فلکیاتو صورت نوعی څه ده دا نوع د فلک دا معنی د خرق التیام او تقسیم خارجي نه نو نوع د فلک معنی دا خرق التیام او اجزا او خارجو د فلک پره دا نوعیت د فلک معنی ده نو خارج کې اجزا نه پیدا کیږي خو لیکن په وهم سره اجزا پیدا کیږي په ظرف و ذهن کې
عقل سر اجزاء پیدا کیږي په ظرف و ذهن کې. داسې اجزاء په ظرف و ذهن کې پیدا کیږي چې اپاره صحیح منشا په خارج کې سته، چې نفسي امتداد دی فلک ته. حاصل دا ده چې فلک ممتد ده، نو وهم ده کې تقسیم کوای شي چې دا اجزاء په ذهن کې پیدا کی. وهم به دا ووایي چې فلک ممتد ده، هر ممتد قابل تقسیم الى قضا و قضا. پلن شاید تقسیم قبلوای شي هغه به پلن ته ګوري، ډېر پلن ده، وړوکی پلن ده، الى قضا و قضا زګ زګ ته دی تقسیمېدای شي. وهم دا فیصله کوي، صحیح منشی نه کوي. دا ځنه چې دا کذب ده، صحیح منشی نه کوي، ځکه چې اسمان فلک خو پلن ده. پلن شي باندې وهم حاکم ګرځي چې دا تقسیم قبلوای شي الى قضا و قضا ګزونو ته. عقل فیصله کوای شي چې دا پلن ده، هر پلن تقابل تقسیم ده اقسامو ته. اگر که قضا قضا سره جزئیت نه پکې، کلی اقسام پیدا کېدای شي په پلن شي کې. نو دا فلک چې ده، دا قابل دی قسمت وهمي ده، قابل دی قسمت فرضي ده، غیر اختراعي. دا ځنه چې کذب ده، بلکې صحیح منشی باندې دا مبنی ده. لہذا نفس امتداد الفلق قابل دی تقسیم وهمی سا، قابل دی تقسیم فرضی سا. اچھا کم شای قابل دی تقسیم وهمی فرضی وی، دا اقسام وهمی فرضی چی پا ذہن کے پیدا دی، دا خارج کے امرات لازی پا درجہ دی امکانی ذاتی کے. امکانی ذاتی چی دا چی نفس پلن والا دی فلک تا، قطع نظر نوعیت تی فلک نا. یو خود فلک نوعیت تا، ها خو معنی ده تک تا خارجی اقسام پارا، خو په نظر سره نفس امتداد دی فلک ته چې دا پلان ده. امکان ذاتی دی دی اقسام وهمی اوستا چې دا په خارج کې پیدا شي، چې کوم شای قابل دی تقسیم وهمی فرضی وی، چې دا غیر اختراعی ده، نفس الامری منشا لري چې پلانواله ده، اب قابل دی تقسیم خارجی په نظر سره امکان ذاتی ده. یعنی کم اقسام چې وهم پیدا کیا فرض، خارج کې امرات لایسی په نظر سره نفس پلنوالی دی فلک ته په درجه دی امکانی ذاتی کې. یعنی دا پلنوالی دی فلک کې امکانی ذاتی دی دسته چې دا اجزای وهمی په خارج کې په دکې پیدا سی، په نظر سره ذات ته فلک ته قطع نظر نوعیت نه. نو دا اجزای وهمی فرضی دا خارج کې هم رالی، چې خارج کې رالی خارجی اجزا خو بیا هیولا غواړي، نو په فلک کې بیا هیولا ثابته سه. ولو وهمن و فرزن لابدی دا اجزای مقداری اپنا من المادی تل قابله، هیولا قابله غواړي لپار دی اتصال انفصال. ولو وهمن و فرزن، اگر که دا اتصال انفصال وهمی فرضی وي، انفصال وهمی فرضی، نو په مقابل کې اتصال هم وهمی فرضی، تقابل له وجې چې انفصال وهمی فرضی ګرځي خو اتصال هم وهمی فرضی ګرځي. ویل هیولا، هغه ماده قابله هیولا ده، کما بوینه فی الحکمت، لکه دا مسئله حکمت کې بیان شوې ده. اوس دې باندې یو اشکال راته کټ سه، اشکال دا راته چې ښه تقسیم وهمي فرضي ده په فلک کې، یا خو تقسیم وهمي فرضي خو هیولا نه غواړي، ځکه چې تقسیم وهمي فرضي چې کوم اجزا پیدا کوي هغه په ذهن کې پیدا کوي، او اجزا ذهني پر خو فلک چې پلن په خارج کې ده چې کم متکمم ده، دا په خپله حامل دی اجزاو ذهني او ده. ځکه خو نقصان خدا ده چې کم متکمم دا حامل نه ګرځي د اجزاو چې جمع بین الاتصال والانفصال راځي، دې وجې دا کم متکمم دا پلن شی په خپله حامل د اجزاو نه ګرځي، ځکه حامل جمع محمول سره، بیا خو به دا کم جمع د اجزاو سره، کم متصل له اجزا منفصل دي، نو جمع بین الاتصال والانفصال راله. دا پسه چې اجزا خارج کی وي، نو دا پلن شی خارج کی، دا اجزا هم خارج کی وي، بیا جمع بین الاتصال والانفصال راځي، نو پخپله دا امتداد او دا کم دا حامل نه ګرځي لپاره د اجزاو، ځکه حامل جمع او دلته جمع په مابید اتصال امتصال کې راځي. خو چې کله اجزا وهمي فرضي راله، نو اجزا خو په ظرف ذهن کې راله، فلک په خارج کې ده. نو خارج پلان چې ده، چې دا کم متکمم ده، دا پخپله حامل دی اجزاو ذهنیه او ده کنه، ځکه اجزای ذهنیه خو کثیر دي او منفصل دي خو په ذهن کې دي. فلک کې پلان ده خو خارج کې پلان ده. نو خارجی پلان والا ہے
هاخو جمع کېدای شي انفصال ذهني سره نو هیولاتو له سره ضرورت نشته. هیولاتو خو پسه ضرورت وی چې په خپله دا اتصال نشي جمع کېدای انفصال سره. هدلته په خپله اتصال د فلک چونکې خارج کې ده اجزا په ذهن او په فرضو کې دي، نو اجزا کثرت کې راغلی ده، انفصال خو په ذهن کې راغلی ده، اتصال باره په خارج کې ده. نو اتصال خارجي انفصال ذهني سره جمع کېدای شي، نو له سره هیولاتو ضرورت نشته. دا اعتراض کټ شي ځکه موږ ویل چې دا تقسیمي وهمي فرضي دا اختراعي نه ده چې دا کذب ده، بلکې دا په صحیح اصل مبني ده. هغه دا ده چې فلک من حیث هو هو پلان ده، پلان شی قابل د تقسیم وهمي وي، یعنی وهم ته دا جواز ته چې دا دا فیصله وکړي چې پلان شي کې اجزا پیدا کېدای شي ګاز ګاز، یا عقل دا فیصله وکړي چې پلان شي کې اقسام پیدا کېدای شي چار چورایي کلیات، ځکه عقل مدرک دي کلیاتو ده. اوس چې اجزا ذهني په ذهن کې راغله د وهم او د فرض له وجې نه، او دا صحیح منشئ له وجې راغله چې امتداد الفلک ته چې فلک پلان ده، نو کذب نه شه، نو دا وهمي او فرضي نفس الامري سره عقایده دا ده چې کوم شی قابل د اجزاو وهمیه او فرضیه وي، نو قابل دی اجزاو خارجه وهمي په نظر سره نفس ذات ته په درجه د امکاني ذاتي کې موږ وایي چې دا وهمي اجزا فرضي اجزا دا خارج کې هم راتلای شي په نظر سره نفس ذات ته په درجه د امکاني ذاتي کې، یعنی دا پلان والای ممکن په امکاني ذاتي سره دا چې د کې دا اجزا وهمي په خارج کې پیدا شي، ا که خارج کې نه پیدا کیږي هغه د معنی خارجي له وجې نه پیدا کیږي چې نوعیت الفلک ته، خو نوعیت نه کتر نظر فلک پلان ده، پلان چې کې دا صلاحیت چې اجزا په خارج کې راځي، نو دا اجزا وهمي فرضي که په ذهن کې دي دا خارج کې هم ممکن په امکاني ذاتي سره، ا کوم شی چې ممکن په امکاني ذاتي سره وي فعلیت قبلې، نو دا به زه خارج کې بالفعل کوم چې کومې، نو خدا اجزا په خارج کې پیدا شله امکاني ذاتي په درجه کې پیدا دي، یعنی نفس ذات ته فلک نه ده مانه د دغو اجزاونه په خارج کې کم مانه ده، خو نوعیت ته فلک مانه ده، نو په درجه د امکاني ذاتي کې اجزا خارج کې رااله، اچھا اجزا خارج کې ممکن سره نو هر ممکن فعلیت قبلې، نو زه بیا بالفعل کې په نظر سره ذات الفلک ته دا اجزا ذهني خارج کې رااله، اچھا خارج کې رااله نو خارجي اجزا او پر خو اتصال نه ده قابل، ځکه خارجي اجزا هم منفصل دي، اتصال متصل ده، نو لازم بسی جمع بین الاتصال والانفصال، معلومه سره چې قابل هیولا ده نو هیولا په فلک کې ثابت ده. انتظار لکن Thank you.